پاکستان د فوج لخوا جوړ شوی د خیبر پختونخوا د ملي امنیت لومړی ورکشاپ نن رسمن پیل شو. کور کمانډر پېښور لیفټیننټ جنرال حسن زرایات د غونډې برخوالو سره په خیبر پختونخوا کې د امن او نظم په اړه تفصیلي خبرې اترې کړې. جیو سی 7 ډیویژن میجر جنرال انجم ریاض په یونس خان سپورټس کمپلیکس کې د شمالي وزیرستان سپورټس ګالا اختتامی دستوره کې ګډون کړی. په پېښور، مردان، کوهاټ، بنو، ملاکنډ او هزاره ډیویژنونو کې د پولیو د کمپاین لومړی مرحله پیل شوې ده. د جنوبي وزیرستان سکاوټس کمانډر د ګورګورۍ د ځمکې د شخړې د هواري لپاره د غوجل خیل قبیلې مشرانو سره جرګه کړې او هدایت یې ورکړې چې د دواړو قبیلو ترمنځ د منځګړتوب له لارې دې دا مسله په دوستانه توګه هواره شي. د امنیتي ځواکونو په هلو ځلو په شمالي وزیرستان کې نورک مدرسه د یو منظمې دینی مدرسې په توګه پرانیستل شوې.